السلام علیکم ګرانو دوستانو نن به زه تاسو ته د افغانستان مشهوره لوبغاړی رشید خان په هکله باندې یو ډېر مهم خبر درکړم چې زیمبابوې سره دغه دویمه ټیسټ لوبه چې کله ختمه شوله او افغانستان د رشید خان په وجه باندې دغه ټیسټ لوبه وګټله دغه نه وروسته د پاکستان ډېر پخواني مشهوره لوبغاړو د رشید خان تعریفونه شروع کړي دي که تاسو هم په رشید خان باندې فخر کوئ نو دغه ویډیو درسره حتماً لایک کړئ او لاندې په کمنټ کې رشید خان زنده باد هم درسره ولیکئ لکه څنګه چې تاسو خبر یاستئ افغانستان په دویمه ټیسټ لوبه کې زیمبابوې ته ماتې ورکړله او په دغه لوبه کې به زه تاسو وایم چې رشید خان یو نوی ریکارډ هم جوړ کړی داسې اولنی افغان لوبغاړی سو چې په یو ټیسټ لوبه کې یولس لوبغاړي اوټ کړي دي او نهه نوي اوړی ترسره کړي دي ډېر کم داسې لوبغاړي دي چې نهه نوي اوړی په ټیسټ لوبه کې ترسره کړي خو د افغانستان رشید خان سې ګوته هم می ولا او بیا غنه با وجود دی افغانستان لپاره په دغه دویمه ټیسټ لوبه سی ډیره مهمه لوبه مولا دی افغانستان لپاره رشید خان پکې ولس لوبغاړي اوټ کړ او دغه سی افغانستان په شپږ وکټو باندې دغه ټیسټ لوبه هم ګټلې ده بل طرف ته به زه تاسو ته وایم چې د پاکستان یو مشهوره چینل پی ټی وی سپورت ورته ویل کېږي دوی په خپله پاڼه کې د رشید خان په حق باندې بیا داسې ویلي دي چې په پاکستان سوپر لیګ کې د پاکستانیانو زړونه ګټونکی رشید خان سی کوم ده په انټرنیشنل کرکټ کې هم یو ډېر نوی تاریخ رقم کړی دی یعنې نوی تاریخ جوړ کړی دی چې د افغانستان لپاره یې په ټیسټ لوبه کې یولس لوبغاړي اوټ کړي دي او رشید خان نه تنها په شل اوریزو لوبو کې ښه بولر ده بلکې په ټیسټ لوبو کې او پنځوس اوریزو لوبو بهترینه بولر ده دغې نه علاوه د پاکستان زیاتره پخواني لوبغاړي او دغه لوبه دویمه ټیسټ لوبه چې کومه ده دغه پاکستان کې هم نشر شوله او زیاتره پاکستانیانو هم دغه لوبه کتلې ده دغې نه وروسته د پاکستان پخواني لوبغاړي هم د رشید خان ډېر زیات تعریفونه کړي دي دوی دا وایي چې رشید خان واحد داسې لوبغاړی په افغانستان کې ده چې تا ته هر یوه لوبه په ځان ته ځان باندې ګټلی شي تاسو یې وګورئ اولنۍ ټیسټ لوبه کې افغانستان څنګه بدترینه ماتې وخوړله بدترینه ماتې سره مخ شو او همدغسې چې کله نه رشید خان د افغانستان دویم ټیسټ ته راغی او د افغانستان لپاره یې یولس لوبغاړي اوټ کړل او دغه دویمه ټیسټ لوبه یې هم وګټله نو دغې سره د رشید خان په نړیواله سطح باندې د پاکستان د کرکټ مینهوالو زړونه ګټلي دي تاسو خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې حتماً شریک کړئ او همدغسې د کرکټ تازه خبرو لپاره دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولای شئ.